پاگی دا پاسو منگ دے گا چلکو داگی دا سلسلہ روان ما خودی زیت روان سولے ما پی نوستے کی سوال کرو خلق کو خندل ما اس پدی نی پویم چا پختانو دا احمد شاہ بابا سنگ پاچا کو پدی سنگیو شو چو سنگ بچائی یو مائی پخپل مان لمن لڑے چدی سنگ بچا کو وز داگی نورستو پتا کی اس تلگور سڑے پیدا شو کیا تا خان عبدالغفار خان ولی ما تا طول برا طول بانه که دا ملما دا استام دشمن دی زمان خوده رشتیا و دی رشتیا و سری چوکه پا دقی سستو لوکا پا دی اینه چی پینزل و پینگریز را کردی دو آتین چی کن کرد خزای پا بیت المقدس که خاقه دا حج لطل دا تیل تیم رفوا سری دری آجا کرد خوران اپیز ده دا خلی دلیه ولی پا کنه که الانگریز دا پینزل و پینگریز وید سید دقام یہ دقام ہے پاگر یو درست جور دے دخل پشان والے کی چاہتے خودے دے خوار کپا جن کوئی کریکٹر خوب ہے دا آغا پس جی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پولی خان بزیر ری دمان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پا دا غزے کے خوش اپروتو طالبان و وقف و جماعتی آنو پلانے خدا خیر بے گالو بے مل کرے خدا خیر بے گال دل ترا غلے آو دا کارتی خان دا مور لاس نیویلا او د ماخام بم ویلی او سوزکۍ ورسره دغه غږ درتن په خپله چلاو ما ملګري ته وویل چې خیږم شا ته چې په دې ډاله مونږ ختو په دغه ګړه پوه شو ګاډی وویل هلکو جی ته کوی هسې جی څه کوی هسې جی ستا سره ولې کوڅې خیر جی بیا به راځو نو ولې وې خندل خو دا د لاسونو شینا تاسو غلې دې څو کوجنې خبر شوې دې چې تاسو یې نه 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 بچول چې خپل خلک مو یې پرېږدي زو چې خبر وو زای موږ ورو ورو ته دا شپې مې نو کارته چې په نا کول چې تاسو یې زړه ده کنه او څه سره نو ویندو نو غدارو نو خدای دې هر کو پنجاب وو ته قدر وی هندو انګریز ته قدر چې تاسو کې زما سره دونه شر شو چې وهل مې په پنجاب وینو سي رومور مې له سکو کلاس پیرو جن کوي خدای دې هر کې یو خان سره بڑے چې ادمي کا پیلم ورته تاریخ مې یې مې دې کې غفار خان کو باندې او زه خبر سو کوي بار کو باندې کې خدای یو دې زما په دې قومیت او نېشنلیزم کې غټه حصه د پنجابیانو د لاهور ده دونه پوښ نه وم دغه ساته پورې وایي ستاسو ما یې په خوځه ګلمونم باچا خان ته اوس پر کوي شنه با بس شو اوس ایوب خان زموږ څه وهل شوه زموږ ځان له بچۍ نه دا ایوب خان د ور شیشه ماته او په ور کې مې د ایوب خان اخبار راغلی و تصویر راغلی یہ پٹا دے سارا خزانے اوپر لے بہن پہ یوب خان نام شروع زما سو نن مصرے نرورا ستا چی دائی کارو نا کیے دو ستا سا کل شتے چی پدی پس نو زنن عمران خان لے اٹھوار کوما اچھل بوشی اسپاندیان لے اٹھوار کوما اچھل بوشی زو سرے تلم چی دادی خوری سوکتے پدېمن پیغمبر نو دې زړه پورې پرونه ولې د ځینې پینسر کړل په واسه پینسر کړو او لا شېروان دی ودرې په افا شېروان ادم پیغمبر یې یو مونږ دا ام پیغمبر چا ته وی چې غل دې یا هندو دې یا دا دې بچا خان چې مړو او کال پر نو سابته دنیا راغله د شپارو سو ملکونو بکی سر پیران منگ لارو نو دادا اخواره ای چی دیا جان زیبنی از قس مرد اخواره ای بخوی نو ما دا اقا مهلسو نو پا دادا اوتی پا اوتی لور وادا دا نو من پا کرسو نزو اوتی راگا نو دی لالا و ته
اوتی بچه یا سیگرت ورکا یا آقا شهره بود ما تیو یو شهین سبتس که ما اوز کلی سیگرت کنو میرا او دا ما کخونه کی سیگرت ده او دون دم ستیج جو که تقریر کلیان تقریر پدک کنه که ناسا پا دا ستیج نه اعلان شد سوات شهین تا خواسته چرش او دا ما بسه تو بلی نوی سیگی ندازم او یو یو وارزا که پر ما دا خپل زیاد آواجی دالی او دا دا آقا ستیج نه وجودی چیز ویرن نو بخوا الحمدلله ولی خان چې بیا وروسته روس سفیر ما له دا چلو کو په ډوډۍ چې چوټي کړه یې په پښتو لږ لږ پوهېږم ډېر نه پوهېږم خو چې خلکو به ستا په دې خبرو چت دنګل نه ما پوهېږي ډېر ښه وي سمجات ولی خان وروسته ویلې ما په ژوند کې دوه پېژ جړې یو چې بابا مړ دی یو چې دې سواتي بچي وي دا خبره ما هلته سپا ما یو پښتو وایو د کلي کور خبره خو بچه خان د کور کلي سره پری پر سپی ما ګوره چاوې چې اندو ده چاوې خانداری چاوې منافقتی چاوې داری ویلی تاسو کوم خو یو مور راوړي دا وایي چې د زنا کارو یو مور راوړي چې دا د کانو کار کوو یو مور راوړي د شراب کړي یو وایي چې پیسې پکې وای وای دا غږ اوته مې ده وای او چې څه څه خدای خواږه مې سره پښتو وله او د کلي کور خبره ول نه کوي څوک دا ادمې ته چې ولا خلک په دې اسانه پښتو یو کس مې مال جواب په دې کړه که په زړګونو خلک وای نه پیسې پټې کړې مې ګور دا هغه د باچا سره د سواد د باچا سره خط دی وای چې تا د غفار خان پوه کا چې موږ نه خلاص شي ستا دې په شان باچا یې ګورلی ما جواب به وګورې چا ورته په جواب کیسه وایي وایي بیا پیرنګیا دا شر په بچه یې دی ته وځه دا وطن ازاد کړه ځان په بچه یې داخله بود ما جواب به نو اسې ستا پورې چې دا تاته ولکه بچه خان د تېرې خو پوښتنه خو نه شو کړه نه په بنیسټن کې هم نه راځي ته خو هر یو ځای کوي په بنیسټن نه ونو نو په تاریخ کې به ته دا تیاد کړې که هر څوک چې کوم وي جن باندې کې یو ځل ما ځم چې په دې کولې خو هر چا ته وي چې نو خدای پاک وي په قران کې وایي اصل پرې چې پیغمبر علی السلام د وحی دا او د قران کې لیدو چې وي شاعر دی چې وي شاعر دی آیات راغې و جوړ کې د دې په شان یو آیات ته تاسو یې وښتي و جوړ حواله ده بنی اسرائیل نه چې وي د ابراهیم علی السلام زامن نه پلارانی Сабуда, да му пасилик се е. Тарен да кърли да се вича. Но да дъга и пора хостах пъл бачи. Ето дели разу, а ще не тали бъде пехоро. Че са пърян вики пиниш ги. Газнявани вики пиниш. Ак върху чук. Доба оса рухва. Уз да дие да паря, че дебе не събах сабитки. Бе ватан е хокро, бе бачай е хокро, хост, че ди They are not the aboriginal people of this land. They are nomads. Chidan khawri khpal khalak nade, da khabar sahibi dhe. Woi nadi khuda pan Israel nade agar shi. Or kishwe to nade. Chidza ghe ifimat da khalak. Man khu kari na maghul khuda dhe dhe ya khalak. Safayan khuda dhe dhe, o ghas nayan da dhe zhe. They are kuchis from Sham and Palestinian and so and so. Or dust, Ibrahim alayhi salam wa Adabi kawali. کله ما خوښو ویل چې یو تخت دی خو اوس دا هیڅ څه بوت موږ چې وړو پر امریکا موږ ته یو څه سوال دی بیا به یو پړتال کړ نا پړتال ته لیکو چې زما د اسپان مرجی پیستې کړ موږ به چل کو اوس راځه د خپل خبرې پړتال ته ورور دومره خلک تاسو را دي چې د دنیا د انترپارو یې پیسې له دا دا چې دا په دنیا کې د ټولو نه غټه کوي Pukhtana qabila? Pukhtana, pukhtana dunia qabila. Abia pukhtana qabila. Okay. Nazura, stane u ta posku. To qe do në rali? Qa të mëj? Në dëmë të asugu qe të da gogo alam qe të osë rëpana wa dhe ta. Asugu.
او هغه دونه برتنه خلک وو چې تا د هغه ځای عربي یا عبراني او دا د خپلې ژبې دې پرېږدو د کلچر دې پرېږدو د غوا هغه دې واخه نو هغه څه شو هغه زما دا خبر چې ماما دې ستړي یو به ته په دې خبر ځان پاتې دویم د پیغمبرانو اکثریتو د شام پلستین او د اردن او د دې او د علم او د قلم او د کتاب خلک چې دا ته بدل شي یو صوبانه وي چې بیا یې تعلیم او بیا هنره ښې راغلي نه سره کتاب شي نه دا درېمه په دې فیسبوک ډېر ښه تقلیمونه دي د خلکو مکه چا نه شو والی که نه د پیغمبر د لارې د پیغمبر دی مکه وواله دا دې خو که زه دا ویل چې ابوبکر نه و نعوذ بالله عمر څه سړی نه و عثمان نه نه شو والی موږ دا خلق پسو څه پات کړو دا خو به تاسو نه ما کته نه شو وله دا پښتنه چې دا دې نه ورو ورو ما کوي ولا ولا ها دونه چت خلق بس سلمان پیغمبر دی کنه دا سلمان دی په معنی پورې دې چې تاسو شي سلمان په عربی کې وایي نه ایت رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وایي نو هغه په مجلس کې دونه دي تا دونه قبیله را له مکه دې ولا وواله او د خالد بن ولید د لور هم درکړه اروپا خوران کې دې ذکر نشته په حدیث کې دې ذکر نشته په بخاري کې دې ذکر نشته په تاریخ کې دې ذکر نشته دا تر ما سره څه ډرامه کوي او په بني اسرائیل کې که چا مچا ذکر دې په شګو کې د هغه ذکر دی نو ستا نوم په تورات کې نشته په زبور کې نشته په انجیل کې نشته دا څه څه شي یا خو بدې ورځې اغوستی بدې ورځې څنګه په دې تاریخ کې ویڅه د هغې ته پښتو کې بده ورځ چې سړی په کلي کې خوښ شي که نه لکه اوس دی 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 زما نسبي دی خو دی په سواجو مخکې شو او زه جوپاتې شوم دا زه دېوال ته ناست یم پړې غم موږ نیکونه چې وکړه نه واخله به یې ګډه لاله او زما د مور چکر دی په دغې ځان خوشحاله اوس میدان نشو والی او دا دې ثبوت درکړو په دې طالبګیری کې ځینې هغه مورتلاک وو چې هغه په سواجه په نسب کې په کلي کې پیل لاغلو په کې یې خرڅ کړو تعلیم یې نشو کولی ښه نوکري وسره نه وه په بده شرمېدی چې سړک په جارو کوي راشه تیاری لري تا دا ځنګل وهه او زمر دا کوه خلک ده دې ټول میجر چې ده خلکو دا ته زما هغه ما چې ته ځو هغه تقریر دی اسپی او ګیج په هغه کې فن تلې تلې ما چې دا هغه جو وی ویری ګډ ما دا میجر کې د پیپل کنا چې ستنه ما دا مونږ شجت د پیډون د جبي زنګلو لې وابا ها کوم دې څو د بارو د لټال کوم دکان نه ولې تال کوم چې نه کوي ولې دا کوم نو شجت نه پیځو ګېجی سېبی یقین په خدای کې په دې ټولو کې تلې پواره وروسته بل مو ترې ما دې ډېر یاره یې بد دي کړې ښه به تلې وي مې ګوره زه وایم چې دا طالب نه و خلکو یو بل ته وکات چې موږ یې وواده و ما ترې طالب ځان نه پوزل هلته کومې خو نه ویلې وه که نه ما یې پوزه نه شي پاکولې اوس په غر کې دا نه مو نه غارونه ټولول موږ یو څو لتلو که نه کنډیشن پکې کړې نو کنډیشن وا شي جوړ کړې چې دونه ور کاغذ هم نه لکه هغه شي جوړ تا نو دا او دا زه تا لپ دا ما د سکاکون تل دې کړی دا کنه دا نو ما دې کور ګوندې دن دا وک تا چې زه غاړې ور اوسه د درې کور ته کلیپ دې کور سره دا دا کمانډر کور نو کنه اوس دا ان پړ چې ځنه نه خبر به سره دا روان په خو یې موږ ما له خو چې چا چا ویل دي په کوڅه کې اغوستی یم ته ټول دغه حال دی خو سړي تعلیم سړی ونیو اخره په کوټې مې عام سړی سړي یاد راکړو ودرېږي کله اوس زه چې زه پسې پهلانو شاته ما اغورځې وې هغو ټولو خندل ما ښه پرې پوهې ما یې ماته به د بوجې شاته سړی خیخه بوجۍ نو دا دې بوجي شاته سړی و دا هغو کمالو دونه انټلیجنس چې په یو سیکنډ کې
پوره جمعات که اشار نوشه او راسته تا کلیچو زمان لکه تعلیم پاسه دو من در این کلی جرگاو کنی چی چلو بود من گوته لکه من که مول میان قلر چه خدا خوال کده پسه که زبخته آخو زنه یو پاسه پا دی پا کیو پانزوش پیتو بود اکلا شمکو پنی روشتی آیو پاسه زمان تن ناو جولو مده تا پتا نستنی تنی دیتا وار با اتا خبری نکول آیو خواه شین صاحب نمانگل با زمانت را که چیز من کورنه نورانه دارو که مایسی کورنه دی چورانه من نو خبر او دی پتا غصات که خبری چی کورنه ورانه ده انتلیجنسو دادا ما ده کلی چو کون زانه نیچی پا کل ده غصری انتلیجنسو ده چار باست آنه واو نزولا زه ده کارکی خان دیره تطا ده کارکی خان ده کورنه پا ده سر پا غاره مانی زخیره ده دی زخیری تا تعلیب و خود من لانی خبر چه تانه و آلو زوره ایس پی نه خبر الو الو پولیس با درزی ها شاولو تا خود در الو در انتلیجنس کن جزا ما پا دو پلان خب دقای که او وی اپریشن ده من تا امر او زی اپریشن ده پریشن رو خود دیو دوان ارتازی شوی چیز ما خود دو دلو رو ده خبری نیشو آوری ده سو طالبانی بشتی وی نیو سونه تدی اپریشن کلو آقا که دستی شو سو پای بشتی که نه سو پای نیو لید پرایز گریدی بخوا تقریب زماد اسلام آباد تقریب شاقا پرادو جنب کوی خان سای بیردن ما تا ای دیگه جنرل صاحب مجھ وہ آدمی کا نام بتانا ہوگا جس نے یہ ڈرامہ لکھا ہے جس نے یہ سٹیج کیا ہے جس نے یہ اداکار رکھی تھی یہ عام لوگوں کی بس کی بات نہیں ہے جنرل صاحب یہ بڑے لوگوں کا کام ہے جی میرے گاؤں کان پر طالب جی وہ تو نہیں جانتا کہ کہنا کیسے کہا جائے جو جن کوڑا ہوئے ہوئے دا خان سے پرسیا پھٹک کے زنی ہے تینوں لے کے نا پرسیا پھٹک ہو آئیو آگا عدل سے نو آگا دا نیشنل گا جی عدل کاغوز ہمارا عملہ نے رہا کرے گا نا یہ بس کا دا قیبہ دا پولیا پرسیا خود قیبل مر گئے میدے پرسیا ماں تو بس دا کبھی سے زورن بما بری سری کو یہ بس دا گوٹا پولیس ہو گا لون نکو میں جو دی میجر جنرل نے دروڑی باس ہوں نا میں جنرل صاحب کافی تھے لاہور خود کمر لاہور کا کوئی شاہین صاحب ان کو تمہیں جانتا ہوں میں ان دنوں ہوا تھا نا ان سے کبھی کبھی ملاقات ہوتی تھی ہم مسود اثر عباس اثر عباس اثر تو رستے تقریب دیکھے کہ من کو سٹرن لفاظ ہی ہوگا میں جرنیل صاحب غالباً آپ ہی تھے جو جیو ٹی وی پہ آئے آپ نے لائن کیسا نا پیپر دولا کو ہم نے شوٹ کیا اپا آجے وار کے اندر ہے چمچ سے کھانا ان کے منہ میں ڈالا جا رہا ہے باہر جوان کرے آگے تھے سر سر جو شو سر میں اس کی چار دن بعد غالباً آگے تھے سر آپ نے کہا کہ پر بلا 407 دن سر میں کون بار گیا سر مجھے سر یہ پوچھنا ہے کہ یہ با اڑ گیا یا اڑا رہ گیا اور وہ شور شو اور سر بھی گوڑے پہ خدا تک جب سر روان کیوں پر سی اپنا ایمال کی ہونو گوش بول سکتا ہے نیز غلی میں نے تو بھی تو باسو دا سن رجل آگے وہ داغا چا ما داوے کلوا مونگا میں مونگ دے پملو کرتا ہی چل کر سم میں پاکستان کا جن لوگ تا چکا تھا میں تو سلام کرتا سوات کے لوگوں کو کہ انہوں نے انکار کیا کہ نہیں مانتی طالب کو خدا کہ اگر میں طالب کو مان لیتا مجھے تو پیسے دے رہتے گھر پہ آیا ہوا تھا ان کی 2000 روپے اب آج بھی میرے پاس ہے تو یہ دن کدھر جاتے غائب ہو جاتے یہ ہاتھ کدھر یہ ٹیڑی پیڑے ہو جاتے اور گھر یہ تو میں اگر منہ سے صرف مانتا ہوں یہ میں کیوں طالب ہوں مجھے مانے آزاد جانا ہے ہمیشہ اسٹیجوں پہ کہا ہے کہا جس چل گیا وطن دا سر بڑھ لیتا تھا جو وقت آ گیا بھاگ جاؤ کیا ہوں سوال جاؤ کا سوال مجھے پختری چونکہ لی رہی لیبانائزیشن دے